د نن ورځې 4 زبردست خبرونه. درنو لیدونکو سلامونه. دغه 4 خبرونه تر پایه وګورئ ترڅو د افغانستان او نړۍ څخه خبر شئ. د عبدالرحمن په نوم یو مدني فعال نن د جلال آباد ښار په 4مه ناحیه اړوند کې د ناڅرګندو وسلوالو لخوا په ډزو ووژل شو. پنجشیر. څه وخت مخکې په پنجشیر کې د وسلوالو بغاوت کوونکو مشر احمد مسعود په یو تازه فیسبوکي پیغام کې لیکلي دي چې اشرف غني ملي خیانت وکړ. دی وتښتېد او حکومت یې طالبانو ته ور تسلیم کړ. نوموړي د دغه پیغام په یوې بلې برخې کې ټینګار کړی دی چې مقاومت ته به ادامه ورکوي. خو مسعود دا نه دی لیکلي چې اوس چیرته دی. طالبانو نږدې یوه نیمه میاشت وړاندې پنجشیر ولایت په بشپړ ډول ونیوه او اوس وضعیت عادي دی. هند وايي له خپلو ځینو بندرونو د پاکستان، ایران او افغانستان توکو ته د تېرېدو اجازه نه ورکوي. ځینې بهرنۍ رسنۍ وایي چې په دې وروستیو کې هندي پولیسو په خپلو بندرونو کې په هغه توکو کې لسګونه کیلوګرامه نشه یي توکي نیولي دي چې د یادو هیوادونو ترمنځ تبادله کېدل. د هندي چارواکو په وینا اداني بندر کې په وروستیو کې ګڼ نشه یي توکي چې تر ډېره تاریکان دي نیول شوي دي. هندي چارواکي وایي چې دوی زرګونه ټنه سوداګریز توکي نشي څارلی. نو ښه به دا وي چې په ځینو برخو کې د پاکستان، ایران او افغانستان پر سوداګریزو توکو بندیزونه او محدودیتونه وضع کړي. آلمان. د افغانستان لپاره د آلمان ځانګړي استازي جیسپیرویک ویلي دي چې هیواد یې له افغانستان سره بشري مرستو او دغه راز له اسلامي امارت سره خپلو اړیکو ته دوام ورکوي. نوموړي دا څرګندونې د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت له سرپرست امیر خان متقي سره په دوحه کې په یوه لیدنه کې کړي دي. د اطلاعات او کلتور وزارت مرستیال ذبیح الله مجاهد ویلي دي چې یاده لیدنه په دوستانه فضا کې ترسره شوې ده او دواړو لوریو د افغانستان پر اوسني وضعیت او بشري مرستو ګټورې خبرې کړي دي. لیدونکو دا چې ویډیو مو تر پایه ولیدله ډېره زیاته مننه. په راتلونکي کې زموږ د نورو ویډیوګانو د لیدو لپاره د سوله افغان یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ. تر بیا مو په لویه لاس سپارم. د خدای په امان.